دلته د اسلام آباد د استراتیژیکو مطالعاتو انستیتیوت او د جرمنی انستیتیوت لخوا پاکستان پر راپورته کیدونکې جیوپولیټیک منظره کې تر عنوان لاندې یو ورځنی نړیوال کنفرانس جوړ شوی. په دې غونډه کې د چین استازی د اسلامي امارت تر بیا واکمنېدو وروسته د مثبتو بدلونونو په تړاو خبرې کوي او وایي چې طالبانو په افغانستان کې واک، حاکمیت او خپلواکۍ ته تر رسیدو وروسته په دوه اړخیزو او څو اړخیزو اړیکو کې د باور او ورورولۍ فضا رامنځته کړې ده. واک ته د طالبانو بیا راستنېدو مثبت بدلونونه له ځان سره درلودل او په لومړي ګام کې د بهرنیو ځواکونو وتل په افغانستان کې خپلواکۍ او استقلالیت ته د رسیدو لپاره نوې دریڅه پرانیزي. په افغانستان کې حاکمیت او یووالی په دوه اړخیزو او څو اړخیزو اړیکو کې د همکارۍ لپاره د ورورولۍ فضا رامنځته کړې ده. خود افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړی استازی یو ځل بیا ادعا کوي چې د ټي ټي پي ډیری غړي د پاکستان پر وړاندې د خپلو بریدونو پروګرامونه د افغانستان په خاوره کې جوړوي. په پاکستان کې د پاکستانی طالبانو بریدونه په داسې حال کې زیات شوي چې د دغو بریدونو د ترسره کېدو لپاره د افغانستان له خاورې ګټنه د پاکستان لپاره یوه جدي اندېښنه ده. زموږ لپاره یوه بله د اندېښنې وړ مسله په دغه بریدونو کې د افغان وګړو ګډون دی. پاکستان باید امنیت کشور خودش تامین کړه. د ټي ټي پي از کدام به افغانستان وارد میشه، از کدام به پس پر میگرده، سیمې خاردار هم نصب کرده. سره له دې چې اسلامي امارت د ښاغلي دراني د دغو څرګندونو په تړاو څه نه وایي، خو تر دې وړاندې یې په ځلونو ټینګار کړی چې پاکستاني طالبان په افغانستان کې نشته او کابل اجازه نه ورکوي چې د افغانستان خاوره د نورو هیوادونو پر ضد وکارول شي.